السلام علیکم. نننۍ ویډیو زموږ د ایزي پیسه اکاونټ اپګریډ کول دي. تاسو خپل ایزي پیسه اکاونټ به څنګه اپګریډ کوئ چې هغې لیمټ سیوا شي. مثلا 50,000 وي، تاسو وایي چې 3 لک شي، 30 لک شي، نو هغې ته به تاسو لیمټ څنګه سیوا کوئ هغې طریقې کار به تاسو ته نن ښیو. ټول نه مخکې به تاسو لاړ شئ خپل ایزي پیسه اکاونټ یې دا به لاګین کړئ. کله چې تاسو خپل ایزي پیسه اکاونټ لاګین کړئ، دا تاسو اپګریډ اکاونټ به تاسو ته ښکاري. اپګریډ اکاونټ نو په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ. کله چې تاسو په دې باندې کلیک وکړئ، نو دا اوس مونږ د کرنټلی منتلی اکاونټ لیمټ چې زمونږ چې دی نو دا 2 लाख دی. دا به 10 लाख ته مونږ څنګه اپګریډ کړو چې زمونږ اکاونټ چې نو دا آسان ډیجیټل اکاونټ راوړی دی 10 लाख د دې لیمټ چې ده 10 लाख ته کنورټ شي. نو دا لاندې تاسو ته ښکاري اپګریډ اکاونټ لیمټ، په دې باندې بیا کلیک وکړئ. کله تاسو په دغه باندې کلیک وکړئ، نو بیا به دا یو روپۍ ټکس تاسو نه کټ کړي. نیکسټ باندې به کلیک وکړئ. نیکسټ کله تاسو کلیک وکړئ، نو ولنۍ اکوپیشن خپله پیشه وایي سلیکشن وکړئ، دې ته وایي اکوپیشن. نو دا کومه ښکاري دا نشان، په دې باندې مونږ کلیک کوو. په دې به کلیک وکړئ. تاسو کومه پیشې سره اکاونټ تعلق ساتئ، یا تاسو سټوډنټ وئ، یا مطلب نور د محکمې سره تعلق ساتئ، خو ادر د ټول نه بهتر څه دی چې تاسو ادر سلیکشن وکړئ، څه ضروري نه ده. او د هغې نه بعد چې نو تاسو مطلب دا اکاونټ یې د څه لپاره جوړوئ، پرسنل سیوینګ د خپل ځان لپاره جوړو. نو پرسنل سیوینګ به کلیک وکړئ. او څوک سیلري اکاونټ یې سیلري اکاونټ هم کلیک کولی شئ. نو د هغې نه بعد به تاسو ادر باندې بیا کلیک وکړئ، او بیا په نیکسټ باندې څوک کوم دغه سره شعبې سره تعلق ساتي هغې کې هم تاسو سلیکشن کولی شئ. په هغې کې بیا به تاسو نیکسټ باندې کلیک وکړئ. دې کې به نور څه چیل چاړ نه کوئ، او بیا په نیکسټ باندې کلیک وکړئ. کله لایو فوټو اوس په تصویر اخیستل کېږي، تاسو خپل تصویر به واخلئ چې بایومیټریک وشي. بیا هغې نه ګوتو سکین کول دي. نو اوس به تاسو تصویر مونږ اخلو. د تصویر نه بعد به تاسو خپلې ګوتې چې دا به سکین، د هغې نه بعد به تاسو خپل ښی لاس چې دا به سکین کړئ. نو ویریفای نه ده زمونږ ګوتې چې دا سکین کړی شوي، د هغې نه بعد تاسو نیکسټ باندې کلیک وکړئ. Application submitted successfully. Our team will be review your application and will receive confirmation 2 working days. په دوه ورځې چې کومه ورکینګ ډیز هغې ته وایي چې هغه هفته اتوار په هغې کې نه وي، هفته اتوار ډیوټي وي. د هغې نه بعد چې کومه 2 ورځې دي، نو په دې کې به تاسو دا په دې باندې به چیکینګ دا به ریویو شي. دا به تاسو ته کومه د اپلیکیشن چې موږ وکړو د هغې لیمټ سیوا کولو اپګریډ کولو، نو دا به 2 ورځې بعد چې دا به کنفرم شي. 2 ورځې بعد تاسو لیمټ چې دا به سیوا شي، دا تاسو بیا چیک کولی هم شئ. صحیح ده. دا طریقه کار دی د پیسې اکاونټ لیمټ چې سیوا کول. تاسو ته میسج هم په جیمیل راشي، هم وایس راشي چې ستاسو اکاونټ دغه چې دی نو دا اپګریډ شوی و. کله چې ستاسو اسان ډیجیټل اکاونټ دا اپډیټ شي، نو دا اپګریډ چې تاسو ته کوم ښکاري، نو دا اپګریډ بیا دلته نه راځي چې کله ستاسو اکاونټ چې دا اپډیټ کړی شي. که ویډیو مو خوښه شوي، نو ویډیو سره لایک کړئ او چینل سره ضرور سبسکرایب کړئ.